د جرمني په میونخ ښار کې د اروپا منځني ختیځ او د امریکا لوړپوړي چارواکي د خالي په ورځ امنیتي کانفرنس ته ورسېدل. د امریکا د استازو جرګې مشره نانسي پلوسی، افغان ولسمشر محمد اشرف غني او د اوکراین ولسمشر زيلنسکي په ګډون د نړۍ مشران په دې کانفرنس کې ګډون کوي. دا د میونخ 50م امنیتي کانفرنس دی چې تر سبا اتوار ورځې پورې به جاري وي. په نړیواله غونډه کې به د کرونا وایرس او په منځني ختیځ کې تاوتریخوالي په اړه خبرې کیږي. د برتانیا په لندن ښار کې د اقلیمي بدلون فعالانو د خالي په ورځ د یو فیشن شو پر مهال مظاهره کړې او وایي چې د فیشن صنعت ماحول ته ډېر زیات زیان رسولی دی. د مظاهرې یوه ګډونواله اما وایي 2020 اخري کال دی. ملګرو ملتونو هم دا خبره کړې ده چې د اقلیمي بدلون په اړه به پریکړې عملي کوي. زه دلته د خپلو ماشومانو او د ځمکې مستقبل لپاره راغلی یم. د اقلیمي بدلون فعالان په داسې حال کې د موسمیاتي بدلون په اړه مظاهرې کوي چې په لندن کې د نړۍ مشهوري فیشن کمپنۍ 15 ورځنۍ نندارتون کوي. د سایبیریا په بیکال کې پر کارنګ شوي هوس د سایکلو سیالي شوي. په دې سیالو کې د نړۍ بیلابیلو هیوادونو لوبغاړو برخه اخیستې. منتظمین په دې ځای کې په خلکو کې د لوبو په اړه شعور را بیدارولو لپاره د سایکل سیالي جوړې کړي.